नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुसलमानानो, द मुहर्रमुल हराम बाबरकत मियाश शुरू दा कि इस्लामी तारीख की दी ते ढेर अहमियत हासिल दे और द ढेर मुबारक मियाश दा पस त रमज़ान ना वही मियाश द मुहर्रमुल हराम त ढेर फजीलत हासिल दे दा ढेर द बरकतुन मियाश और द दी मियाश की ढेर वाक़िआत शुवी दी द दी मियाश की निस्बत द ढेर वाक़िआत सर दे चाहे कि यो अहम वाक़िआ द सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु द शहादत सर दे मोंगे चप्पल मलगुरु सरा प शहादत का हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु यो सो खबरियों दाग़ी को ज़िंदगी यो सो खबरियों। मुहतरम मुसलमानानो, सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम कुल आला महमूद तेर शवरे और पस द अंबियाउना दा ज़मुंगा अक़ीदा द अहले सुन्नत वल जमात के पस द अंबियाउना उच्चत मर्तबे खलक चिदी आगा सहाबे किराम दी और पस सहाबे किराम के टोल उच्चत चिदी आगा खुलफाए राशिदीन दी तुम्बे सय्यदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु मर्तबा बटोल सहाबों उच्चत और पसीद बिया सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बिया सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और पसीद सय्यदना अली करमल्लाहु वजहु दा सलू खुलफा बटोल के बेहतर है। दोस्त उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तारीख चले पर इस्लामी तारीख के ढेर मुखामख मुंतखब थे। उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यो आला इंसान तेर शवेरे पमख्तज़ मक्का द अल्लाह नाइब तेर शवेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कोई का ज़माना पस पैगंबर में आगा उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु दागे से वजूहात थी। उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु त अल्लाह ढेर फिरासत वर्कड़ो ढेर अफोहे वर्कड़ो। मुहतरम मुसलमानानो, उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु चिदे दईद हिजरत न सर्वीख का नमख के पैदाशी और ताल्लुक़ द आला खानदान द कुरैश सरदयु च अरब की उच्चत खानदान द दईद प्लान खत्ताब च ढेर मशहूर शख्सियत हुई। उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु च इस्लाम के दाखिल शो देश सर्विख्तम नंबर मुसलमान उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु च इस्लाम कबूल को दाई पे इस्लाम कबूलियत सर अल्लाह रब्बुल इज्जत इस्लाम वाज़िह संग की उमर रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लाम कबूल को 10 मुसलमानों को बैतुल्लाह के मुमकिन शुरू कर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ऐलान को जनन नफस दिन इस्लाम को निखारब इबादत न कोई और कुफार ते चैलेंज वर्को जे सोच तराशी जे खपल खजे कोंडी की खपल बचिए की मानान की ताऊजी मैदान अल्लाह वर ढेर ज्यादा ताकत और कुव्वत वर करो दोनों ताकत और कुव्वत वर करा जे शैतान को नमख नजर आता पला और मुहतरम मुसलमानान जे इस्लाम के दाखिल शो द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर हर यो गज़वे के शरीक शवेरे व बदर के उहद के खंदक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर बचुख गुला और खजंगे दने खूब कुपारे दमख्तज़ मक्किना रुकड़ी दी ब्याज कल सय्यदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा शो बागी के हम मेरे कारनामे करी दी चिकल आगे बादशु द सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को मशवरे सर हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों अल खलीफा जो अवल खिलाफत तगाड़ा के खुदा खिलाफत भी ग्रांड कार दे दराइयत ख्याल साथन आसान कार न दाऊ सनी ज़माना के खलक को साइड में से और मशरे में से मरने हुई मोहब्बत अवाड़ी आगे बगाड़ा के खुदा सहाबों को बिया मिलकुना बोल बल बेसुक संभाली तकहेले उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा जोड़ शो अवल जिंदगी बदलवा जिकला खलीफा शख्सियत जिंदगी ढेर बदल फकीरी नूरम ज्यादा हुआ अजस लगा
انسان نورم عاجزي شروع کړه او د خلکو خدمت شروع کړه ځان ته خلیفه نه دی ویلي بلکې د خلکو غلام د شپې به خلک ودو او هغه د مدینه منورې په کوڅو کې ګرځېدل خلکو حال دې معلومو چې خلک په څه کیفیت کې دي خلک څنګه زندگی تیروي د خلکو حال دې معلومو نو خلیفه وو ځان کې خلیفه نه حساب کړي محترم چې د خلافت شروع شو اسلام ته الله نور قوت ورکړ ډېر فتوحات وکړل تقریبا 22 लाख مربع میل ځمکه د اسلام په حدودو کې راغله په لږ وخت کې ډېر زیات فتوحات شو اسلام ته الله ډېر طاقت ورکړ د عمر رضی الله عنه په وجه دې سره عمر رضی الله تعالی عنہ چې کومه کارنامې کړې هغه په تاریخ کې ډېرې اهم دي په دې وجه چې سورې دي هغه د عمر رضی الله عنه قوانین ګوري د هغې مطابق خپل ملک چلے ولې هغه هغه ټیم کوم قوانین جوړ کړي دي هغه د ذهن نه اوټي چې دا سوره قابل انسان سوره قابلیت ورته الله ورکړو دومره قابلیت چې قرآن مجید کې علامه سیوطي رحمت الله علیه نقل کړي دي تقریبا 25 آیتونه مبارک دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د رای مطابق نازل شي دومره قابل انسان چې الله ته د رای خوښه مشوره به الله ته خوښه او چې کله خلیفه شو قوانین داسې جوړ کړل د بیت المال قیام هغې نه به د غریبو خلکو امداد کو د غریبو خلکو د بېوسو خلکو ملاتړ شو دې سره سره محکمې جوړې کړې د هر یو شخص لپاره دې سره سره د قرآن مجید د جمع کولو لومبی رای د عمر رضی الله عنه ورکړی دې سره سره ډېر زیات فلاحي کارونه یې وکړل خلکو ته ډېرې ښېګڼې ورسولې نیرونه یې وپرستل د خلکو د خدمت مختلفې مواقع جوړې کړې چې د هغې سره به د خلکو مختلف امدادونه کول خلکو ته به یې ریلیف ورکړو او تر دې پورې چې دی په حکومت کې به زناورو هم ظلم نه په ټوله ځمکه یو شان انصاف روان و الله ورته ډېر د عدل و عدالت او د انصاف حکومت ورکړو وایي زناورو هم په خپل منځ کې ظلم نه کړو چې کله دی حکومت محترم دا عظیم انسان دا عظیم شخصیت د اسلام دا عظیم رهنما عظیم لیډر د دې شهادت ډېر په عجیبه طریقه شوی وایي که چېرې عمر رضی الله عنه پاتې شوی هغه د یهودیت جړې ختمولې د عیسایت جړې ختمولې خو افسوس چې د سازش د وجې د هغې شهادت شو د لوړ ضرورت شو ورسره د اوزارو جوړولو دپاره د جهاد د تورو وغیره نو کوپي ته درخواست ولیږه هلته مغیره بن شیبه ګورنر هغه ته یې خط ولیږه ما له یو لوهان پکار ده چې اوزار راته یوسي هغه ورته واپس خط راولیږه چې ما سره کش دی خو مسلمان نشته ایکسپرټ او کافر شته عمر رضی الله عنه ورته واپس خط ولیږه مونږ پیسې کوو اوزار پې جوړو مونږ له کس پکار دی نو هغه ابو لولو راولیږه دا یو مجوسي و دی ایکسپرټ و چې دی راولیږه د خپل کار شروع وکړو عمر رضی الله عنه ورسره ملاقات وکړو تعارف یې ورسره وکړو خو وایي ته څه کې ایکسپرټ یې زه وایي دې کې ایکسپرټ یم خنجرې به جوړوم داسې خنجرې به جوړوم چې تاسو به ورته حیران یې وایي عمر رضی الله عنه ډېر فراست والا سړی و وایي صحابو ته یې دا خبره مه اورېده د ما له داسې چلنج ورته کېده د ده دا خبره ښکلې نه ده وایي صحابو ورته وایي چې هسې ګډو لګو که نه هسې د خولې نه راووته ایکسپرټ سړی دی خود داسې خبرې کوي کار یې شروع کړو اوزار به یې جوړو خو دې مجوسي مختلفو خلکو په سازش سره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د سحر لمونځ پړاوه ولاړې صحابه ورپسې دا ابو لولو مجوسي راغی په زهر کې خنجر والې وه عمر رضی الله عنه یې حمله وکړه هغې په خنجر او بیا د تېښتې چې تېښتې یې کوله نور صحابې هم وویل چې هغوی زخمیان شو اخیره کې دې ابو لولو مجوسي خپل ځان وو او هلته کې مردار شو لمونځ چې ختم شو عمر رضی الله عنه په خپل ځان پروا نشته مینه ته جاري ده اعلان تاسو پورې مسلمان دی که کافر دی صحابو والا آواز ورکړه دوی هغه ابو لولو مجوسي دی کافر دا خو هغه دا کار وکړو ویې وی چې الحمدلله چې د عمر وینه مسلمان توی نه کړه دا شکر چې کافر توی کړه
او دین پس عمر رضی اللہ تعالی ډیر کمزور شو وینه بار ټیم جاری و قرآن ته واپس کراوته دوائی به خپل واپس کراوته هر ټیم بلیډینګ کېدو وینه بجاری و هر ټیم وینه جاری او په دې حالت کې به موږ نه پرې خو او اعلان وکړو چې کوم کس موږ ته اسلام کې راغی څه نشته دا اعلان وکړو هر یو مستبه حاضرې دو بیا دې پس یو سورہ دې باندې او د مسلمانانو د عظیم رهنما مشر یو سورہ دې ژوندو تقریبا یا 27 یا 28 القاعده باندې شو او په یو محرم الحرام باندې وفات شو د مسلمانانو د عظیم رهنما د دنیا نه لاړ الله رب العزت راغی شهادت قبول کی الله رب العزت ورته درجات نور ولید کی صحابه ټول الله بخری دي صحابه ټول جنتیان دي د ټول اعلی مراتب دي او بیا به خلفای راشدین ټول نو چته مرتبه ده عمر رضی الله تعالی عنہ ډیر چته مرتبه ده زمون بني عمر رضی الله تعالی عنہ صحابو کې په دویم نمبر دی او انسانانو کې بهترین انسان دی الله رب العزت د عمر رضی الله تعالی عنہ په شان زندگی زمون حکمرانانو ته ورکړي زمون په ملک کې الله تعالی قوانین نافذ کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.